بل ډوک بوک دی پیریان هم په دغه وجه باندې راځي چې روزګاري نشته نو پیریان پرې راځي پلار والا ځمکه کې څه نور کوي نو پیریان پرې راځي د کاکا او د ماما لورې خوښه شوې ده هغه والا نور کوي نو پیریان پرې راځي سمجھنے والے سمجھتے ہیں پیریان پہ ذکر آزی چی اغوی ما آغا دے کی ورکے او پا آغا دے کی پلار مور رزان رے نداغی دوجی نپاغی پیریان رازی او پا دی پاکستان کے دزرو نسیوا جی نکے او خزی دا پا کال کے پا دی باندی وجلی شی چی اغوی زدگا دے رشتہ کو ما پلار موروی ندگا دے یہ لکہ دینم تا پوس پکار دے کنا لکہ سنگ چی دا الک رزا تا گوری نو دغه سید جنې رضا ته ام ګوره کنه خیر دې غې سره مشوره وکه کنه خو د پښتو په معاشره کې که پښتون سړی ولګېدو او غریبانانو خلکو کې عجزانو کې واده وکړو وي نر سړی دی راځئ چې خانانو نوابان درته وښیم چې ډمې کړي دي ویښیم درته خانانو نوابانو ډمې کړي دي لیکن که په کمزوري خاندان او غریب خاندان کې چېرته یو پښتون لور ورکړه نو دا عزیز والی د ډوډۍ نه وباسي دا څنګه چاله چې دا کول ولې ښه دي او دا ورکول ښه نه دي یو شی دی بیا خو دواړو ته یو شان قتل پکار دي نو خان کاکا ته زنده آباد وای چې دا د ده په مجلس کې خوښه شوې وه دا د ده په ګانه خوښه شوې وه غړی یې د ګیلاس په شان دنګه ونه داره د خوښه شوې وه ه او بیا یې وژل کې زه وایم چېرته یو ورور د خور د لاسه قتل نه شو چېرته یو ورور د خور د لاسه قتل نشو خو بس خویندې د غیرت په نوم قتلېږي په جاهله پسمانده معاشره کې په دې جاهله او پسمانده معاشره کې اوبه ځي او ځي او په کمزوري ځای ماتېږي ظلم زنانو سره کېږي هغې سره هلک که هر څوره کعبه واګه کتي والو که هر څوره دوستاني یارانۍ یې وکړي که د هر چا نه یې موبایل یې واغستې که د هر چا په ډبډبي وګرځېدو که د هر چا پیسې یې جیب کې راوړې هغه هلک ته هیڅوک څه نه وي د دې ډېر لوی تعلق دی ناس بهیي په کیپسي هوټل کې به ناستي په ترسکون کې او په نمکین کې به ناستي او خوله به پرې راغلي په رومال به یې وچوي او یې لږه نمکینه پکې راوړی داسې لږ مرچکۍ چې پکې او یو سره جیب کې دوانې نه او د کاکا زویره کاکا ښه خوشحاله رې جارګوله به ځي راځي دا زموږ معاشره ده هلک ازاد دی لیکن د جینې که خپه په کڼاوه باندې کږه شوه بغیر د ګولۍ نه پښتون قام سره بل علاج او بل تدبیر بیا نشته دا زمونږه د دې معاشرې نو زه وایم د دې د پیریانو ماماګانو خلکو نه د دې تعویزګرو نه د دې دمګرو نه د دې نه وهړی الله طرف ته راشه او دا خو ټول دوکانداران دي د خپلو پیسو دپاره دا جینکو سره زنانو سره د بدعملو غرضیان پکې زیاده تر دي د میډیا والا ډېر ښکاره کړو د دې نه وهړی او د دې نه صبر شئ نو د موسی علیه الصلاه والسلام هغه خواري هغه شانتې لاړه لکه څنګه چې قرآن او سنت بیانېږي خو که دلته چا ووي چې د مکې او د مدینې ډوډۍ راغلې ده نو دې توحید آباد په هم خلکو ډوډۍ راوړوي بیا دوه شي بیا څلور شي بیا شپږ شي پیریانو لهم د دې ځای نه خلک ځي تعویزګرو لهم د دې ځای نه ځي او زه وایم په دې ټوله شوه کې چې دلته څوره درس و تدریس شوی دی انشاءالله به بل جومات کې به دا نه شوي سوره درس و تدریس یو اتیا ځله خو بله قرآن دا درسونه او دا ختمونه پکې شوي او د سارې او د ماښامې او دا بیانونه پکې شوي لیکن اوس ووایا وی هغه دی کې نوښار کې سپومیرا کوزه شوې ده او ښځې له اجازه ورکړې را د دې دی نه ولم ښځې په ډاډسونو کې بتلې او راتلې خیال لی هغه دی کې ډیله پیدا شوې ده هغه دی د کټۍ پی پیدا شوې دي هغه دی سړی پیدا شوې دی هغه دی ښځه پیدا شوې ده هغه دی پیریانو استو والا پیدا شوې ده هغه دی پس پیدا شوې دی هغه دی بوډا پیدا شوې دی هغه دی ویښته راوتې دی زه وایم پرېږدې ویښته او په هغې باندې د الله نوم لیکلی دی په بیزه باندې لیکلی دی د الله دا کتاب د دې نه لوی څه شته دې کې چې د الله نوم لیکلی دی دې ته دې چرې ونه وي دې سره دې چرې مینه ونه ساتله اچھا اللہ سر دی مینہ را دی خپل رور سر دی مینہ و ساتا دا خپل رور دی ماپ کا دا خپل عزیز ولی دی جوڑا کا